نویسانی وکي د ننګرهار ولایت امنیتی چارواکي وای د دې ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې د عملیاتو او د ماین چاودن له امله د یو قومندان په ګډون اته وسلوال طالبان وژل شوي دي. د ننګرهار ولایت امنیتی قومندانۍ ویان حضرت حسین مشرقي وال شرق راډیو تلویزیون ته ویل ملي پولیسو، ملي اردو، افغان ځانګړو ځواکونو، ملي امنیت او د عامه نظم پولیسو لوري د خوږیانو ولسوالۍ په وزیرو سیمه کې د وسلوالو طالبانو پر ضد یو ورځني عملیات ترسره شول. نموړی سیاته کړه په دغو عملیاتو کې 15 وسلوال طالبان وژل شوي چې جسدونه په سیمه کې پاتې وو او د ګډو افغان ځواکونو لوري د خوګیانو ولسوالۍ قومي مشرانو ته وسپارل شول. مشرقي وال وویل چې د عملیاتو پر مهال یو شمېر مهمات هم د دوی لاسته ورغلي دي. د وویل چې په یادو عملیاتو کې ملکی وګړو او امنیتی ځواکونو ته مرګ ژوبله نه ده وختي. د یو بل خبر له مخې د ننګرهار ولایت په چپرهار ولسوالۍ کې پر ماین خښوونکو د خپل ماین په چاودنه کې څلورو تنو ته مرګ ژوبله اووختې ده. د دغه ولایت د امنیي قومندانۍ ویان حضرت حسین مشرقي وال وویل د چپرهار ولسوالۍ په ډاګو سیمه کې د سرک په منځ کې وسلوالو طالبانو ماین خښولو چې د ده په خبره خپل ماین پرې چاودنه کړې او له امله یې دوه تنه وسلوال وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. نوموړي زیاته کړه چې وسلوالو دا ماینونه د امنیتي ځواکونو د وسایطو له منځه وړلو په موخه په سرک کې ځای پر ځای کول. د یو بل خبر له مخې د ننګرهار ولایت په حصارک ولسوالۍ کې د پولیسو او وسلوالو ترمنځ نښته کې یو طالب قومندان وژل شوی دی. د ننګرهار ولایت امنیي قومندانۍ ویان حضرت حسین مشرقي وال شرق راډیو تلویزیون ته وویل چې وسلوالو طالبانو حصارک ولسوالۍ ته نږدې د پولیسو پر یوې پوستې برید وکړ چې په خبرې د پولیسو په دفاعي برید کې مشهور طالب قومندان اخونزاده وژل شوی. نوموړي زیاته کړه چې په دغه نښته کې امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله نه ده وختي. وسلوالو طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي.